نو کوشش دا پکار دی خیری درخواست او نصیحت ته دا وایم چې دا الله د پاره د خپلو بچو نه دا تماچې دا نسوار دا سیګرټ دا قاتل لرکه نسوار او سیګرټ او تماکو که شریعت دی راولي نو هغه د سعودي حکومت او هغه عربو والا هغې د سره د تماکو په حق کې دي نه چې دا شی غلط دی او دا ناروا دی. زه نه شم ویلی ځکه که ما ورته اوس ووی چې حرام او ناروا نو مولان به مې په خاخو کې اوچت کړي. هسې هم راته غوسه دي وکړل ادې ته مې دا دله ووی. خو زه دا وایم چې دا معلومه خبره ده چې په هر ډبي باندې لیکلي چې دا تماکو دا کینسر د پیپړو جوړوي، دا تماکو دا د مرې کینسر جوړوي، دا تماکو دا د خولې کینسر جوړوي، دا تماکوان دا خلک وجني، دا تماکوان بغیر د دې نه چرس نشي څکلی، بغیر د دې نه نشه نشي کولی، دې کې به نور څیزونه یو ځای کوي. دی بالکل جوړ ده دا تماکو. نو خپل بچي له پیسې تم ورکوه چې بچې مالې او ټیکې راوړه. بچه مالا ته د خپل بچی د پاره ماډل شه، ته خپل بچی ته یو سیمپل شه، ته خپل بچی ته یو نمونه شه. نو چې ته د خپل بچی مخکې سیګرټ راکاږې، د خپل بچی مخکې روان ویجاړ فلمونه ګورې، د خپل بچی مخکې روان ویجاړې خبرې کوې، دروغ وایې، دوکې کوې، خیانتونه کوې، غلاګانې کوې، نو ستا هغه بچی به ستا نه څه زده کوي؟ د باز د جالې نه به باز الوزي، د باز د جالې نه به باز الوزي. او که د بازه ګې د کاغې لاندې کېدې وي اخر کې به شاهین ته نه زیږېږي. چې ستا څنګه عمل دی چې څنګه مایی داسې جایی، نو ستا په بچي کې به هم دکه صفتونه او دکه خویونه راځي. لهذا ځان د مسلمانۍ او د انسانیت ماډل کا چې دا سلسله د نروستو سمه روانه شي. کنی ځان له دې مور کرلی دی، معاشرې له دې مور کرلی دی. دا هغه امت نه دی چې پیغمبر پاک وی امت ډېر کا. هغه دا نه ویلي چې چرګو غلاګران ډېر کې، هغه دا نه ویلي چې پوډریان ډېر کې، هغه دا نه ویلي چې آیوسو واله ډېر کې، هغه دا نه ویلي چې اجرتیان ډېر کې، هغه دا نه ویلي چې قاتلان ډېر کې. پیغمبر علیه الصلات والسلام دا نه ویلي چې د معاشرې دپاره ماران او لیونی سپي پیدا کې. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.